خاتم الانبیاء بھی اسی دا اللہ توہین شروع کو عمر اس جواب ورکا فاروق اعظم ادری دو ورتے وے یا ابا سفیان وفینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم منک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود دے وفینا ابو بکر او بمنک ابو بکر موجود دے وفینا عمر بمنک عمر موجود دے ولن المولا ولا مولا لکم من دفار مولا موجود دے چی غرب بکائنات دستاس مولا نشتا اسیرم دا غنم دے بلنو میں عبداللہ بن ثابت تے اسیرم باندے مشہور دے دبنو عبدالاشحل دا آغا قوم سر دے تول قوم آغا پسی روان دے تول قوم ایمان راوڑے دے ہر سڑے ور پسی زی چمڑا تم کلمہ ہوا یا آغا ویز کلمہ نوے ما ہر یو وردوی تا کلمہ شہادت ہوا ہے چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولو دین اسلام پا گیٹ باندے با داخل شے شامل بشے آغا انکار کئی ویز کلمہ نوے ما زتاسو سر نہ مسلمان کی گم ٹول خلق ورپسی پیری کئی جرگی ورپسی روانی دی اچانک دو حد میدان گرم شو دو حد میدان امام الانبیاء پا مدنی زندگی کی دبنو عبدالاشحل یو سڑے دے عبداللہ بن ثابت نمی دے اسیرم باندے مشہور دے پا اسیرم نم باندے دیر مشہور مشرکانو کے ہو ٹول قوم ورپسی دی بنو عبدالاشحل ٹول ایمان راوڑے دے ہر یو ورپسی پیری کئی لیکن دیتی نہ پٹی گی اچانک دو حد میدان ہو لگے دو حد میدان چھو لگے دو او دو حد میدان کی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے دکانو گزارو نشوی دی عطبہ بن ابی وقاص دا پیغمبر سر مبارک باندے دکانی گزار کرے دے امام الانبیاء دا سر نبی نے بھائی دلی دی بیا ابن قم راغلے دے پیغمبر پمخ مبارک باندے دا ڈکی گزار کرے دے او دا توری گزارے کرے دے زما دا پیغمبر دا مخ مبارک نبی نے روانی دی کڑائے دا خود پا دے مخ کی غر کی دی عطبہ بن ابی وقاص یو بل کانے روا غستو خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پدے خلہ باندے گزارو کڑو امام الانبیاء لاندینی سنائے سفلا چے ورتوے لشی دا غاخون امات شو امام الانبیاء دا شمد ترزن پوری دا سے ہوش لے دا آغا دا اللہ پاک پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی حالت کے دو حد پہ میدان کے کافرانو دا چغی موالی ان محمد قد قتل ان محمد قد قتل زکا چے ابو سفیان برن آواز کئی افیکم محمد اگی جواب ور کئی چاور لجواب ور نکڑو خالق ارض و سما پیغمبر حضرت فاروق اعظم تے جواب مور گوا اگر وہ افیکم محمد جواب ور نکڑو وی افیکم ابو بکر امام الانبیاء عمر تو آواز جواب ور نکی ابو سفیان التن لا ایمان ند راوڑے بدرم زل وی افیکم عمر اگر وہ جواب بن ور کے ابو سفیان وی وی ما فیکم محمد وما فیکم عمر وما فیکم ابو بکر وما فیکم عمر وان محمد قد قتل بتا سو کہ ابو بکر نشتا بتا سو کہ نن عمر نشتا بتا سو کہ محمد الرسول اللہ منشتا او محمد علیہ السلام معاذ اللہ قتل شوے دے نوی لنا العزا ولا عزا لکم قاتم الانبیاء بھی اسی دا اللہ توہین شروع کو عمر اس جواب ورکا فاروق اعظم ادری دو ورتے وے یا ابا سفیان وفینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم منک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود دے وفینا ابو بکر او بمنک ابو بکر موجود دے وفینا عمر بمنک عمر موجود دے ولن المولا ولا ولا مولا لکم من دفار مولا موجود دے چی غرب بکائنات تستا سو مولا نشتا سو چکے عزیزانو لغور او فکر ہوگا زما دا پیغمبر زندگی تا ہوگو را زما دا پیغمبر مقابلو تا ہوگو را زما دا پیغمبر تحریکی زندگی وا زما دا پیغمبر محرک زندگی وا زما پیغمبر پخپل زندگی کی دا کفر خلاف آواز اچت کڑو ابو بکر پخپل زندگی کی دا کفر خلاف آواز اچت کڑو عمر پخپل زندگی کی دا کفر خلاف آواز اچت کڑو عمر پترو باندی او والے شو لیکن دا کفر خلاف آوازی ندے ادرو لے ابو بکر لزہر ورکڑے شو کفر خلافی آواز ندے ادرو لے امام الانبیاء پکانو باندی ویشتے شو طائف مقام تا اگورا بدر مقام تا اگورا احد مقام تا اگورا امام الانبیاء پلا رکی غم غرکولو تا اگورا آس ابن وائل دے امام الانبیاء باندی چکل دوخ بچدانی غرزی خاتم الانبیاء بیت اللہ کی پسجدہ باندی پروتے زما پیغمبر باندی دوخ بچدانی گنگی پولا غرزولا پر امام الانبیاء خپل آواز ندے ادرو لے داری ارقم کم آواز روان دے او بیا ورپسی صفی پا چبوترم آواز روان دے بدر کم روان دے احد کم روان دے حنین مراغے تبوک مراغے او دا
داسی ور پسی رازا رازا د یو یو قبایل سره اغي سره جنگونه کیږي هر هر ځای کې جنگونه کیږي امام الانبیاء د خیبر په موقع رستون شو په مکه په موقع باندې رستون شو زما د پیغمبر د قتل انتظامات په دار الندوه کې ټول کافران راجم دي امام الانبیاء باندې به یک بار ګي سره حمله کیږي خاتم الانبیاء د خپل موقف نه رستون شو ابو بکر رستون شو عمر رستون شو ما او تا تاغي یو وراثت پر خود مونږ به د خپل موقف نه رست کیږو ان شاء الله چری بنو رستو کیږو د بنو عبدالله شحال اسیرم عبدالله بن ثابت هغه ولاړ دی هغه وایي چې زه ایمان نه راوړم قوم ورته وایي ایمان نه راوړه هغه وایي ایمان نه راوړم قوم ورته وایي کلمه وایا هغه وایي کلمه نه وایم قوم وایي کلمه طیبه وایا انکار کوي قوم وایي کلمه شهادت وایا انکار کوي انکار کوي نه وایم کلمه نه وایم په هیڅ صورت نه وایم ټول قوم ورته راجم دی حتی کې د وحد مقام راغې امام الانبیاء خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم خپل زغره واچولا امام الانبیاء خود په سر باندې کې خودو خاتم الانبیاء خپل تورا دا پنیام کې واچولا امام الانبیاء خپل خنجر را واغستا خاتم الانبیاء خپل ډال را واغستو نیزه را واغستا صحابه ورته یا رسول الله دا سوال راوځي امام الانبیاء ورته وی چې او نبی کلا ځان تیارې او کی جهاد د بار روزي هغه پیغمبر بیا چرې نه رستو کیږي زما بہادر پیغمبر زما بہادر پیغمبر نن زمانی مظلوم پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل باندې تر پلاس میدان کارزار تر اوته دے نو زما غ مظلوم پیغمبر زما بہادر پیغمبر زما جرنیل پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندې بدا امت نن کئی په هر صورت به نن کئی انشاء اللہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم میدان کارزار تر اوتے دے بنو عبدالاشحل داغی آغا سڑے اسیرم چی عبداللہ بن ثابت نمی دے خاتم الانبیاء تیو قتل نغم میدان کارزار تر آگے پا میدان کارزار کی تورا رواغ استا اغم تورا جنگولا کل چی جنگ ختم شو دو حد جنگ ختم شو بنو عبدالاشحل بلو شہیدانو بسی گرزی چار چاپی را گرزی دل اسیرم پکی ہولی دو اسیرم زخمی حالت کی دے سل گئے وئی ٹول بدن زخمی دے دیتے تا پوس کئی وی یا رسول اللہ اسیرم خدا دے مینانی کارزار کی پروت تے اگو زمان خبر نو منلی اگو زمان وینان نو منلی اگو زمان دعوت نو منلی نن میدان کارزار کی زخمی حالت کی پروت تے چوز دے دے چاند دے بنو عبداللہ شحل اگا خفل اسیرم نا تا پوس کئی عبداللہ تا دا صد پار را غلی عبداللہ وردوی جہاد لرا غلیم وردوی دا خفل قوم دا پار را غلی دا خفل عزت دا پار را غلی وینانا خفل قوم و عزت لنا دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عظمت لرا غلیم دین اسلام لرا غلیم اوی عز با زما ساوزی زما پیغمبر با زما گواہی کہی چما با اللہ جنت تلیگی